پرون په دغه ځای کې چې د باد او ګلۍ په یو ځای و، باران ورسره و. نو دلته چې باران شروع شو، نو دغه مخامخ ځای چې کوم دی، دا په دې خلکو باندې راغورځېدلی دی. او دې کور کې 15 نفره فامیل و، نو دې کې 1 نفر مړه دي. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.